په disorders of reproductive system باندې به خبره کوم. disorders of reproductive system دې باندې به خبره کوم. په دې ټاپکس کې به موږ انفرټیلیټي ګورو. سبب کې ګورو انفرټیلیټي به پکې ګورو. انفرټیلیټي به په فیمیل کې موږ ګورو. فیمیل کې او په میل کې په دې ټاپک کې به موږ څه شی کور کوو؟ د فیمیل انفرټیلیټي، د میل انفرټیلیټي، د دې نه هټ کار به موږ په دې کې ان ویټرو فرټیلایزیشن IVF ورته موږ ان ویټرو فرټیلایزیشن آوټساید د لیوینګ باډي چې کله فرټیلایزیشن وشي ان ویټرو فرټیلایزیشن ورته وایي. او نیکسټ ټاپک به زموږ مسکیریج وي. مسکیریج ته موږ سپانټینیس ابارشن هم وایو. سپانټینیس ابارشن چې دا تاسو ته کلیري. په فیمیل او په میل انفرټیلیټي کې به موږ د فیمیل انفرټیلیټي خبره کوو. که موږ د فیمیل انفرټیلیټي خبره وکړو نو موږ د دې ډیفینیشن داسې کوو چې not being able to get pregnant. یا موږ وو چې unable to stay pregnant. مطلب د خبرې دا دی چې کله یو ښځه یا فیمیل د دې قابل نه وي چې هغه پریګننټ شي، یا یو ښځه پریګننټ کیږي خو هغه خپله پریګننسي ریټین یا هغه کنټینیو کولی نشي، هغه ریټین ساتلی نشي. سټی ټو پریګننټ، انیبل سټی ټو پریګننټ، دې کنډیشن ته موږ څه وو؟ دې ته موږ انفرټیلیټي وو. یاد ساتئ انفرټیلیټي لیبل به کله موږ په یو فیمیل باندې لګو کله چې د هغو میرج وشي، واده وشي او هغه کنټینیوسلی کوم چې پرټایل ټایم وي په هغې کې سیکجوال انټرکورس اپ ټو 12 مانث وکړي، یعنې د یو کال پورې هغه سیکجوال انټرکورس وکړي او په هغې کې د هغو بچي ونشي، پریګننسي ونشي، بیا پرې موږ لیبل لګو چې دا څه ده؟ انفرټیلیټي ده. نو چې دا پوینټ تاسو ته کلیري. په انفرټیلیټي کې موږ څه شی ګورو؟ په انفرټیلیټي کې موږ دا ګورو چې په دوی کې پرابلم څه دی، د څه د وجې نه دا انفرټیلیټي کس کېږي. نو یاد ساتئ د فرټیلیټي دپاره ریکوایرمنټ څه دي؟ ریکوایرمنټ فار فرټیلیټي چې دا تاسو ته کلیري. requirements for fertility چې دا خبره تاسو ته کلیري. په ریکوایرمنټ اف فرټیلیټي کې موږ څه شی ګورو؟ یو خو موږ اوولیشنز ګورو. OVULA اوولیشن چې دا اوولیشنز به ټیک پلیس کیږي، یعنی په دې کې به اوولیشنز کیږي. یو دویم د دې ټیوبز موږ ګورو. ټیوبز چې دا ټیوبز به څه دا به پیټنټي او دا به فنکشنلی نارمل به وي. ټیوبز به څه دا به فنکشنلی اینډ دا به څه پیټنټي. پیټنټ مطلب دا دی چې دا به کولاوي، دا به بند نه وي. کوم چې ټیوبز دی دلته دا به زموږ سره څه دا به فنکشنلی اینډ پیټنټ به وي. نیکسټ موږ ګورو چې دې ته به سپرم څه اویلیبل وي. دا سپرم به څه یو خو به دا نارملی نارمل کاونټ به پوره وي، بل به دا موټایل موټایل. د دې که چېرته د میل دا پرابلم و، یعنې په میل کې د سپرم کاونټ 12 میلیون موږ ویلو د 12 میلیون نه پر ML چې کله دا کم شي 12 میلیون نه، نو دا زموږ سره څه کس کوي؟ دا انفرټیلیټي کس کوي. کله چې د سپرم کاونټ د 12 میلیون پر ML نه کم شي دې ته موږ اولیګو سپرمیا وایو. نو اولیګو سپرمیا د انفرټیلیټي څه ده؟ یو کاز دی. کله کله داسې کار وشي چې دا سپرم ټوټلي ایبسنټ وي. ټوټلي ایبسنټ وي، هغې ته بیا موږ ایزوسپرمیا وایو. او ایزوسپرمیا هم څه د انفرټیلیټي یو کاز وي. د دې نه هټ کر موږ ګورو چې کوایټس سیکجوال انټرکورس د دې کوم کله چې سیکجوال انټرکورس کوي
میل او فیمیل نو چې دا ټایملی ټایملی اینڈ سوټیبلی ټایملی اینڈ سوټیبل مطلب دا دی چې د کوایټس ټایم ډفرنٹ بکس ډفرنٹ دغه لیکي ډیوریشن منشن کوي ستاسو په بک کې چې کوم ورکلی دي نو د 9 نه واله د 15 ډیز پورې د اولیشنز نه تقریبا چې که په 14مه ورځ باندې اولیشنز کیږي نارملی زیاتره بک د اولیشن ډے سره +2 -2 یعنی د 11 نه واله د 15 ډیز پورې لیکي یعنی د اولیشنز که چېرته په 14th ډے باندې کیږي +2 -2 دا ډېر دې څه کوي اټ کوي ماینس کوي دا سوټیبل ټایم دی په دې ټایم کې که څوک سیکجوال انټرکورس کوي مطلب کوروالی کوي نو چانسز یې دی چې د دوی څه وشي بچي وشي نو د ریکوایرمنټ اف فرټیلیټي کې یو کوایټس راځي کوایټس نیکسټ چې تاسو ته د دې خبرې علمي چې د اولیشنز ټیوبز سپرم او کوایټس نه علاوه چې د فیمیل سروایکل میوکس سروایکل یا سرویکل میوکس هم ورته ځینې خلک وایي سرویکل میوکس چې دا څه دا فیوریبلی په ځینې کنډیشنز کې دا د سروکس دا میوکس آل دی ټایم دا سروکس چې کومه دی دا تک کلیر میوکس دا سروکس بند ساتي د دې لپاره چې کوم زموږ سره نارمل فلورا بکټریاګانې دي چې د هغې انټري دننه څه وشي هغه پریونټ شي که چېرته دا پروجستران بیا دا تنکی که چېرته دا پرابلم سالف نشي نو سپرم بیا دننه انټر کېدو ته نه پرېږدي نو چې سرویکل میوکس څه هغه فیوریبلي او د دې نه هټ کر به ورسره یو بل پوینټ ایډ کو چې انډومیټریم څه دا ریسیپټیو مطلب دا دی که تاسو د فیمیل ریپروډکټیو سیسټم خبره وکئ د فیمیل ریپروډکټیو سیسټم جسټ زه به د ایکسپلینیټري پرپس دپاره یو شارټ ډایګرام جوړ کړم دا جسټ د ایکسپلینیټري پرپس دپاره یو ایمرجنسي ډایګرام جوړوم دا ویجاینا دا یو اوری ده دا بل اوری ده فرست اف آل چې تاسو ته دا خبره کلیري چې د دې اوري نه اولیشن کیږي اولیشن او دا به پیک اپ کوي دا یو دویم دلته دا ټیوب چې کومه دی دا زمونږ سره چې بند نه وي دوه دریم چې دلته کوم میوکس چې هغه دومره تک نه وي چې کوم سپرم دلته ډیپوزیټ کیږي په ایجوکولیشن په ټایم کې چې دا دې ته پرمیشن ورکړي او دا دلته لاړ شي نیکسټ چې دا کوم سپرم دلته ډیپوزیټ کیږي چې دا موټایلی او دلته دا کوم فرټیلایزیشن په دې امپولا کې کیږي کله چې دا فرټیلایزیشن په دې امپولا کې وشي نو بیا د دې دپاره دا ډک فنکشنل پکار دی او دلته راشي کله چې دلته اوم راورسي فرټیلایزډ اوم چې د دې دپاره دا انډومیټریم سوټیبلی او دا څه کي دا ریسیو کي اوس کله داسې کار وشي دا ټیوب بندي د دې د وجې نه پریګننسي چې کوم دا هغه نه کیږي په هره میاشت کې پکار ده چې یو اوم ریلیز شي یا د دې سایډ نه یا د دې سایډ نه کله په 1 to 2% پیپل کې د هارمونل چینجز د وجې نه دوه اوم ریلیز کیږي یا یو سپرم داسې کار وکړي چې دا یو اوم کومه ریلیز شوي دا فرټیلایز کړي او د دې نه دوه ماشومان جوړ شي آیډنټیکل ټوینز ورته وایي یا یو اوم دلته ریلیز شي یا دواړه دلته هم ریلیز کیدلی شي او دوه سپرم راشي او دواړه اوم څه کې هغه فرټیلایز کړي او د هغې نه دوه ماشومان جوړ شي هغې ته بیا موږ فرټرنل ټوینز وایو په هغې کنډیشنز موږ خبره نه کوو خو دا ټیوبس کله بند پاتې شي یا پیدایشي بندي یا د یو بیمارۍ د وجې نه نو بیا هم زموږ سره انفرټیلیټي کاس کیدلی شي کله دلته دا یوټرس په دې کې فایبروسیز وشي یوټراین فایبروید ورته موږ وایو د هغې د وجې نه دا د دې قابل نه دا یوټرس چې دا پریګننسي څه کی ریټینټ کی د دې د وجې نه انفرټیلیټي اف فیمیل کاس کیدلی شي او د دې نه هټ کر چې تاسو ته یو خبره دا هم کلیري چې دا فار ایګزامپل زمونږ سره فیمیل ده نو د دې فیمیل په دې کې دلته
یا د نروس سیستم دی دا هایپوتلمس دا انټیریور پیچوټری دا پوسټیریور د دې هایپوتلمس نه ګونیډوټراپین ریلیزینګ هارمونز خارجيږي او د دې پر ریزلټ کې د دې نه ګونیډوټراپیک هارمونز خارجيږي په ګونیډوټراپ کې موږ ویلو چې یو اف اس ایچ دی او یو ال ایچ دی که چرته په دې ایکسس کې په هایپوتلمیک پیچوټری یا د دې اوري نه استروجن او پروجسترون خارجي به کارپس لوټیم خارجي اوري نه خارجي دا استروجن پلس پروجسترون د دې هارمونز په لیول یا سیکریشنز کې مسله راشي نو دا زمونږ سره د انفرټیلیټي یو کاز څه کېدای شي یو کاز کېدلی شي کله چې زمونږ سره په دې سیستم کې په هارمونل چینجز کې په هایپوتلمیک پیچوټری په اوویرین او یوټراین ایکسس کې مسله راشي دا زمونږ سره د انفرټیلیټي څه کېدلی شي کاز کېدلی شي اکارډینګ ټو د کاز اکارډینګ ټو د ابنارملټي موږ هغه څه کوو بیا ټریټ کوو که هارمونل مسله نو بیا ورته هارمون اکزوجینیس هارمون ورته موږ انجکټ کوو او که چېرته سرجیکلي نو بیا سرجیکل ریپیر کوو او که نه نو بیا موږ داسې کار کوو چې که سپرم چېرته کمي یا دلته فلوپین ټیوب وي نو بیا د دې دپاره موږ دې ته هارمونل تراپي وکړو او زیاتې اووام چې کومه دي هغه موږ په یو ټایم باندې څه کړو ریلیز کړو او دا واخلو بیا ان ویټرو فرټیلایزیشن موږ کوو نیکسټ ټاپ کې به دا کلیر شي د دې پورې دا ستاسو په بک کې چې کومې خبرې شامل دي هغه کور دي نیکسټ په دې باندې خبره کوو صحیح ده